دا ویډیو مې داغه بدبختو خلکو د پاره ده څوک چې د مور او پلار په قدر نه پوي. د ویډیو جوړول مقصد زه تاسو ته وایم چې څه ده. شاته قصه د تاسو سره شیر کوم، تاسو سره شیر کوم. یوازې زنا ستوم زما خوا کې یو میرمن ناشته ولا، نو د میرمن ته زنګ راغی، کال راغی ورته په موبایل. نو دې چې دا وکړو چې ګوري ورته پلار کال وکړو، نو دې چې دا کال کلو کته نه څه وایي. اوهو دې بیا زنګ وهو، یو خو مې دا په قلار نه پرېدي. د پلار موجودګي داسې وښودله یعنی بوج. ما چې کله د دې دا اندازو دا خبرې وکتلې، کار دې کړی و، خبرې دې کړی وې، وډاره شوم زه د الله نه، په خدای د الله د قهر نه وډاره شوم. افسوس مې ځان سره وکړم، یا خدای پاکه دا څومره بدبخته انسانه ده، دا څومره بدبخته ښځه ده چې د پلار موجودګي ورته بوج ښکاري. په کار د دادې خوشحاله شي، په کار ده د خدای نه د شکر شکرانی مونځ ادا کړي، په کار ده د شکر سجدې کې دي چې د دې کور کې داسې څوک شته چې د دې فکر کوي، د دې خیال ده ورسره. خو نه، نن سبا اولادونه داسې دي که نه چې د پلار په قدر نه پوهېږي، د مور په قدر نه پوهېږي. چې ځوانان چې زلمي شي نو د مور پلار موجودګي ورته بوج ښکاري. مور پلار ورته چې یو ښه لاره ښیي نو دوی ځان ته ډېر هوښیار فکر کوي چې زه ډېر زیات هوښیار یم، زه د ژوند ډېرې ښې فیصلې کولی شم. چې کله ډغر وخوري که نه، بیا راشي د مور پلار خو ته وغورځېږي چې ما معاف کړه، تا به ما ته بددعا کړې. حالانکه مور پلار کله چا ته بددعا نه کوي، که مور پلار بددعا مو کړي د زړه نه بددعا نه کوي، په قار په غوسه کې کوي بالکل، خو هغه خدای نه قبلوي. خو چې کله د زړه د سوخته د مور پلار ازار دې واخېسته، په خدای که ته په دې ژوند ښه ورځ وګورې، کله په زندګۍ کې دا غلطي ونه کوي چې د مور پلار ازار واخلئ، د مور پلار قدر کوئ، د هغې خلکو نه پوښتنه وکړئ چې چا سره مور پلار یې نشته، د هغې خلکو نه پوښتنه وکړئ چې څوک د مور پلار د زنګ په تمه خپل ژوند تیروي، د هغې خلکو نه پوښتنه وکړئ چې د چا مور پلار وفات شوی دی، کور یې وران شوی دی، د کور نظام یې برباد شوی. د مور پلار داسې هستي ده، داسې یو تحفه ده د الله تعالی چې د دې سره د کور نظام چلیږي. ډوډۍ معلومی، نظام معلومی، خلک معلومی، تدل راتلل معلومی، مېلمانه معلومی، د کور هغه نظام معلومی چې چیرته مور پلار نه وي که نه بچی تالا والا کیږي. هم مور هم پلار د دواړو یو درجه ده. خپل مور پلار په ژوندون قدر کوئ، چې کله دوی درسره نه وي که نه بیا دې څومره ډغرې وخوړلې بیا به درسره څوک نه وي، نه به دې دعا څوکي، نه به کور کې څوکي چې ستا انتظار وکړي، نه به د هغه نه به هغه انساني چې د هغې په غېږ کې سر کېږدي ورته وژاړې او هغه دې په سر باندې لاس تیر کړي. اوس هم درسره وخت شه، د مور پلار دې ډېر قدر کوه، احترام یې کوه، عزت یې کوه. دا دنیا به دې هم جنتي او هلته به هم جنت ګوري.